دا جیو سو شیر نه دی او غزل بیا به ته وړو کې غزل وې ستا چې د غربت نه پس ځواني اور لګېدلې ده ستا چې د غربت نه پس ځواني اور لګېدلې ده دا سره تخکاری پس پوګمې اور لګېدلې ده ستا چې د غربت نه پس ځواني اور لګېدلې ده دا سره تخکاری پس پوګمې اور لګېدلې ده او مرد ستمونو به نور سمره راټیټیږي لا مرد ستمونو به نور سمره راټیټیږي لا خدایا د انسان پکا کرے اور لګېدلې ده او مونږ په نغری کې اور وختلو په تالی کې نه مونږ په نغری کې اور وختلو په تالی کې نه خلکو ته د لاسو په نوړی اور لګېدلې ده او دا یو بل غزل څه شعر دی چې ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی یاره تصویر دې ستا په شان خو نه دی ګل یې ګڼمه ګلستان خو نه دی یاره تصویر دې ستا په شان خو نه دی زړګی مې هسې بې موسمه یخ شو سترګې مې وګوره باران خو نه دی او وی به زما خو پرې اختیار نه لرم وی به زما خو پرې اختیار نه لرم دا زما ځان څه زما ځان خو نه دی او جمهوریت کا ډیر ساهو نظام دی جمهوریت کا ډیر ساهو نظام دی زما د فکر ترجمان خو نه دی یعنی یو جاهل او یو طالب یافته دواړه یو شان زور لري جمهوریت کا ډیر ساهو نظام دی زما د فکر ترجمان خو نه دی او په جهنم کې هم تیریږي ژوندون په جهنم کې هم تیریږي ژوندون د چا په یاد کې دومره ګران خو نه دی او چې ګناه پیژنم بیا هم کومه چې ګناه پیژنم بیا هم کومه دا زه پخپله یم شیطان خو نه دی او د غلیمانو هسې خپې رپېږي د غلیمانو هسې خپې رپېږي یو اباسین دی څه کاروان خو نه دی ډېره مننه د دې پیغام سره چې حمزه بابا وایي چې پرې نوزي پخکته پښتنو پښتو کړی جگ تر اسمانه میړنو پښتو کړی سر دا ستارونه د ملت د رباب چې هر پر دغه کړي چې پښتو پښتو ډېره مننه الله مخالفه